السلام علیکم سټوډنټس. نننی چې زمونږ کوم لیکچر دی نو هغه دی په ویریبل ویلاسټي باندې. د دې نه په تیر لیکچر کې مونږ یونیفارم ویلاسټي ویلې وه او مونږ د یونیفارم ویلاسټي کې دا خبره کړې وه چې هغه ویلاسټي چې د هغې به میګنیچیوډ او ډایرکشن نه چینج کیږي، بدلیږي به د ټایم سره نه، نو هغه ویلاسټي ته به مونږ یونیفارم ویلاسټي وایو. نو چې کله د هغې اپوزټ خبره شي، مطلب چې یا یې میګنیچیوډ چینج شي یا یې ډایرکشن چینج شو یا دواړه چینج شو، نو دې ته به بیا مونږ څه وایو؟ ویریبل ویلاسټي به ورته وایو. نو اوس به مونږ د ویریبل ویلاسټي ډیفینیشن وکړو، خو ویلاسټي زموږ سره ویکټر کوانټیټي دی، ګوره په مختلفو طریقو چینج کېږي. نو اول خو مونږ ساده ډیفینیشن کوو د کتاب هغه، صحیح شو؟ بیا هم پرې پوه کوم. د ویلاسټي if a body covers unequal displacements in equal intervals of time. ګوره ټایم خو نه چینج کیږي. ټایم چینج مینز یو سیکنډ ټایم دی که نه، یو سیکنډ خو په هر ځای کې یو سیکنډ وي، یو سیکنډ خو نه چینج کیږي که نه، یو سیکنډ ټایم خو کانسټنټ دی. خو په دې یو سیکنډ کې باډي مخکې 15 میټره کور کول، اوس یو ځل په یو سیکنډ کې 15 میټره کور کوي، بیا په هغه یو سیکنډ کې ټایم سیم دی، په بل ځل پکې 4 کور کوي، هغه یو سیکنډ ټایم دی، بل ځل پکې 3 کور کوي. نو دې ته موږ څه وایو؟ ویریبل ویلاسټي. if a body cover unequal displacements in equal intervals of time, the velocity is called variable velocity. دی velocity ته به څه وایو؟ variable velocity به ورته وایو. چې کله زم سره یو باډي روانه ده، ایکول ډسپلیسمنټ یې په ایکول کې کور کول، نه هغه زم سره یونیفارم ویلاسټي وه. دا ځل زم سره ټایم حق شان دی، سیم ټایم انټرولز دي، ټایم انټرولز نه چینج کیږي. خالي خو وګورئ 2 سیکنډه کې مونږ مخکې ویلو په 2 سیکنډه کې 4 میټره، دا ځل یو ځل په 2 سیکنډه کې 4 میټره کور کوي، بیا په 2 سیکنډه کې 15 میټره کور کوي، په 2 سیکنډه کې ټایم حق 2 سیکنډه دی، 3 میټره کور کو، په 2 سیکنډه کې 6 میټره کور کو، بیا یې په 2 سیکنډه کې 4 میټره کور کو، او بیا یې په 2 سیکنډه کې 15 میټره کور کو. نو تاسو ګورئ ټایم انټرول قسم دي، خو ډسپلیسمنټ خدخ کیږي، چینج کیږي، یو ځل 4 کور کوي، یو ځل 15، یو ځل 3، یو ځل 6، یو ځل 4، یو ځل 15. که دلته وګورئ نو 2 میټر پر سیکنډ ویلاسټي ده، دلته 2.5 ده، دلته 1.5 ده. تا ته خو ویلاسټي معلومه ده که نه، ډسپلیسمنټ ډیوایډډ بای ټایم. نو دلته ډسپلیسمنټ 4 میټر دی ډیوایډډ بای 2 سیکنډ، دلته ویلاسټي 2 میټر پر سیکنډ ده. دلته چې 5 میټر ډیوایډډ بای 2 سیکنډ وکړي، دلته 2.5 میټر پر سیکنډ ده، دلته 1.5، دلته 3 ده، دلته بیا 2 ده، دلته بیا 2.5 ده. ویلاسټي میګنیچیوډ مسلسل چینج کیږي، اگر چې ډایرکشن سیم دی، اگر چې ډایرکشن سیم دی، نو دې ته زه څه وایم؟ ویریبل ویلاسټي ورته وایم. څه ورته وایم؟ ویریبل ویلاسټي. د ویلاسټي due to changing magnitude of displacement is called variable velocity. دی خو وګورئ باډي په سټریټ لاین کې روانه ده، ډایرکشن نه چینج کوي، صرف میګنیچیوډ یې چینج کوم. دا کومه ویلاسټي ده؟ ویریبل. ځکه چې ویلاسټي زما سره ویکټر کوانټیټي ده، په 3 طریقو باندې چینج کیږي. څو طریقو باندې چینج کیږي؟ دی خو وګورئ په 3 طریقو چینج کیږي. زه دلته لیکم velocity is a vector quantity and can be changed by changing. velocity موږ په څو طریقو سره چینج کولی شو؟ ګورئ ورته څه شی چې چینج کو. velocity is a vector quantity and can be changed by changing. 1 نمبر magnitude of velocity، او میګنیچیوډ اف ویلاسټي د څه برابري؟ د سپیډ برابري. میګنیچیوډ اف ویلاسټي د سپیډ برابري. باډي تیز شو که سلو شو، په دې سچویشن کې ساسه ویلاسټي چینج شو، نو دا کومه ویلاسټي شو؟ ویریبل. او ویریبل ویلاسټي ته بیا موږ اکسلریشن وایو، او زموږ نیکسټ ټاپک دی وایو. به دویم نمبر
که ته ډایرکشن چینج کی ډایرکشن اف ویلاسټي که ډایرکشن دی ولا چینج کو هم ویریبل ویلاسټي شو. او دریم نمبر بوت چې میګنیچیوډ هم چینج کی او ډایرکشن هم چینج کی بیا هم کوم ویلاسټي شو ویریبل ویلاسټي شو. ور میګنیچیوډ والا چینج کېدو قصه خو موږ وکړه میګنیچیوډ زم سره څه کېږي چینج کیږي او ډایرکشن یې سیم دی ما ویل ویریبل ویلاسټي ده. بل نمبر ته ګوره هاوس بل قصه ته کوم دی خو ګوره دا ځلې څه چینج کوم میګنیچیوډ سره سره ډایرکشن هم چینج کوي. باډي داسې روانه ده دیزې پورې ښه شارټ کټ جوړو داسې راستنه شوه داسې راله ګورې په 2 سیکنډه کې 4 میټره په 2 سیکنډه کې 4 میټره بیا په 2 سیکنډه کې 4 میټره په 2 سیکنډه کې 4 میټره په 2 سیکنډه کې 4 میټره. تا ما ته ووایه د دې ویلاسټۍ میګنیچیوډ چینج کیږي نه 4/2 2 میټر پر سیکنډ 4/2 2 میټر پر سیکنډ 2 میټر پر سیکنډ 2 میټر پر سیکنډ 2 میټر پر سیکنډ میګنیچیوډ سیم دی خو ډایرکشن چینج شو. اوس وګوره ځان پوه که په دې خبره دا زم سره ډایرکشن دی ایست ویست نارت ساوث دلته 2 میټر پر سیکنډ ویلاسټي ده خو کم سیټ ته ده ایست ته ده په دې کې 2 میټر پر سیکنډ ویلاسټي ده خو ساوث ته ده او په دې کې اوس 2 میټر پر سیکنډ ویلاسټي ده خو ویست ته ده. نو ځان په دې خبره پوه که 2 میټر پر سیکنډ ایست ته 2 میټر پر سیکنډ ویست ته او 2 میټر پر سیکنډ نارت ته دا درېونه برابر نه دي په ویکټرز کې چې ډایرکشن چینج شو ستا ټوله کوانټټي چینج شوه ستا ټول قصه چینج شوه. نو زموږ سره دا ټول سیم ویلاسټي نه دي چې ډایرکشن دې چینج کو هم د ستا څه چینج شو ویلاسټي دې چینج شو. دریم نمبر ته وګوره په 2 سیکنډه کې 4 میټره 2 سیکنډه کې 6 میټره 2 سیکنډه کې 15 میټره 2 سیکنډه کې 10 میټره او 2 سیکنډه کې 8 میټره. هم د ډایرکشن چینج کیږي هم د ویلاسټي چینج کیږي هم د ډایرکشن چینج کیږي هم د میګنیچیوډ اپ ویلاسټي چینج کیږي. نو دې ته هم موږ څه وایو ویریبل ویلاسټي. څه ورته وایو ویریبل ویلاسټي. تاسو دې نه سکرین شاټ واخلئ او زه تاسو ته د ویریبل ویلاسټي یو اگزامپل ما ولیکله یونیفارم سرکولر موشن دی خو ګورئ یونیفارم سرکولر موشن دی ته وایي که نه چې زموږ سره باډي خو روانه په یو سرکل کې ده خو ګورئ د دې چې کوم سپیډ دی سپیډ دا به صحیح یونیفارم وي. یونیفارم مینې د دې ځګي نه دې ځګي ته 2 میټره فاصله په یو سیکنډ کې فار ایگزامپل کور کوي. نو 2 میټر به په یو سیکنډ کې دلته هم کور کوي 2 میټر په یو سیکنډ کې دلته 2 میټر په یو سیکنډ کې دلته مړه سر به د خوګو خو دا باډي به زموږ سره څنګه تاویږي په سیم یونیفارم سپیډ سره. مطلب د دې د میګنیچیوډ چې کوم دی دا به نه چینج کیږي. دې ته وایي یونیفارم سرکولر موشن. څه ورته وایي موږ ورته وایو UCM یونیفارم سرکولر موشن. اوس ته ماته دا ووایه چې باډي په هر سیکنډ کې 2 میټره کور کوي نو دلته هم 2 میټر پر سیکنډ ویلاسټي ده دلته هم ویلاسټي ده دلته هم ده دلته هم ده په دې ځای کې هم ده په دې ځای کې هم ده. نو دا به زموږ سره اوس یونیفارم ویلاسټي که ویریبل وي. اگر چې میګنیچیوډ نه چینج کیږي خو ما تاسو ته دا قصه کړله چې ویلاسټي ویکټر کوانټټي د په 3 طریقو سره چینج کیږي. که میګنیچیوډ دی چینج کو هم ویلاسټي دی لاړه اکسلریشن شو ویریبل ویلاسټي شو. که ډایرکشن دی چینج کو هم لاړه او که دواړه دی چینج کو هم لاړه. نو دلته خو ستا میګنیچیوډ نه چینج کیږي خو په دې پوینټ باندې ته خپل ویلاسټي ته وګوره په دې پوینټ ستا د ویلاسټي ډایرکشن دا دی په دې پوینټ ستا د ویلاسټي ډایرکشن دا دی په دې باندې دا دی په دې باندې دا دی. کوم دی دا موږ په انسټنټینیس ویلاسټي ویلي چې کله کار پات ته موږ یو ټینجنټ راکو نو دا به موږ ته انسټنټینیس ویلاسټي ښیي. نو ته به اوس به دا نه وي چې په سرکل کې تاویږي نو ډسپلیسمنټ به کې کم دی. مونږ خو داسې ویلي د ویلاسټي ډیفینیشن مونږ داسې کړی و چې کله باډي زموږ سره یو سټریټ پات کور کوي ریټ اف چینج اف ډسپلیسمنټ دلته خو ډسپلیسمنټ نشته نو دلته څنګه سرکولر موشن کې دلته څنګه هم چې ویلاسټي چینج کیږي. دا خو ویلاسټي نه ده نو نه ویلاسټي ده انسټنټینیس ویلاسټي په دې پوینټ د دې داسې ده د دې داسې ده د دې داسې ده د دې داسې ده. صحیح شو. او هر پوینټ باندې ډایرکشن چینج کیږي اگر چې میګنیچیوډ سیم دی نو زه وایم یونیفارم سرکولر موشن زموږ سره کومه ویلاسټي ده ویریبل ویلاسټي. کومه ویلاسټي ده ویریبل ویلاسټي. او کومه ویریبل ویلاسټي ده میګنیچیوډ به کانسټنټ
میگنیچیوډ به صحیح سیمی میگنیچیوډ به نه چینج کیږي خو زم سره به څه شی به چینج کیږي ډایرکشن به چینج کیږي او چې ډایرکشن چینج شو هم دې ته موږ وایو ویریبل ویلاسټي او دی ویریبل ویلاسټي د یونیفارم سرکولر موشن چې کوم موشن دی دې ته څه وایم ایکسلریټډ موشن ماته وایم څه ورته وایم accelerated motion یونیفارم سرکولر موشن دی ګوره میگنیچیوډ نه چینج کیږي صرف ډایرکشن چینج کیږي دا غي د وجه نه دا کم موشن دی ایکسلریټډ موشن دی اوس خو ویریبل خدای دی صرف اس یو وایو تاسو په نور پوه شوي ویریبل سرکولر موشن دا په ډایرکشن خو په سرکولر موشن کې خامخا چینج کیږي ډایرکشن خامخا چینج کیږي زه ګورې سنټریپیټر اکسلریشن خبره ځکه نه کوم چې هغه موږ په اکسلریشن کې وایو په حال مو صرف یونیفارم او ویریبل ویلاسټي خبره کوو نو ویریبل ویلاسټي کې موږ نو ځکه د ویلاسټي خبره کوو دی خو ګورې زم سره یو باډي د په سرکل کې روانه ده دلته په دې ځای کې د دې ویلاسټي د 2 میټر پر سیکنډ 8 میټر پر سیکنډ مطلب دلته په 2 میټر په یو سیکنډ کې کور کوي دلته 8 میټر کور کوي دلته 6 میټر په یو سیکنډ کې کور کوي دلته 15 میټر په یو سیکنډ کې کور کوي نو اوس ویریبل سرکولر موشن دی چې ویریبل دی نو میگنیچیوډ خو چینج کیږي نو ویریبل ویلاسټي دا خو ورسره ډایرکشن هم چینج کیږي میگنیچیوډ هم چینج کیږي ډایرکشن هم چینج کیږي دې ته موږ دا دریم کیس وایو دواړه چینج کیږي چې دواړه چینج شو نو هم زم سره کومه ویلاسټي شو ویریبل ویلاسټي ویریبل سرکولر موشن زم سره کومه ویلاسټي کې راځي ویریبل ویلاسټي کې راځي آی هوپ چې په دې کې وسه کنفیوژن نه وي که بیا هم څه قسم کنفیوژن تاسو په کمنټ سیکشن کې تاسو کولای شئ تھینک یو ویری مچ